السلام علیکم. وی کله پښتو کله مذهب کله په شر می وجني یم پښتون ډیر په هنر می وجني. تو کو ګوري کم ځای کې چې کو ریاست ته د ډالرو جنگ د پاره د مذهبي جذباتو او بارولو نه پس د بې تنخوا فوجي ضرورتي نو پښتون ته جهاد کوي په افغانستان کې. کو ته وګوري قوم پرست د خپل مفاداتو لپاره دا پښتانه استعمالي او کو ته وګوري سیاستدانان د خپل زنده‌باد مرده‌باد د لپاره استعمالي او اخره کې د پښتون نقصان کیږي ځکه چې پښتون غیرتی دی جذباتي دی بادر دی مخلص دی. تا به چرته په پنجابي کې قوم پرستی نه لیدلې نه به داسې جذباتیت لیدلی خو دا ټول لانجې د پښتون په خپل سر اغستی. بیرسټر ګوهر پرون اعلان کړی چې په اسلام آباد کې د سانحې نه پس زموږ 200 کارکنان لاپته دي. دا هغه خلک دی چې گرفتار شوي خو 15,000 کسان دي خو په هغې کې د دې کسانو نومونه نشته او دا ریاست او حکومت چې کم د هسپتالونو کې لاشونه پټولو کوششونو دا اوس اندازه کیږي چې دا خبره به اوس راښکاره کیږي ځکه چې یو زوی لویول ډیر ګران کار دی او په کم کورونو کې چې د هغوی نه بچي اوس غیبي هغوی کره به ماتمي. خو زموږ د سیاستدانان د حکمرانان د ریاست په دې پروا نشته. یو هوښیار سړي ویلي وی کو په جنگ کې چرته د حکمرانانو او د جرنیلانو بچي مړه کېده شروع شو نو په ټوله دنیا کې به یو ځایم جنگ نه کیږي خو د دوی بچي خو خپل په محلونو کې ناسي او زما او ستا غریبانانو بچي په دغه جنگونو کې ورچي په دغه زنده‌باد مرده‌باد کې ورچي او بیا یې پته نه لګي. پښتنو لوس دا پکار دی دا شعور راوسته پکار دی چې جذباتیت ښه خبره ده غیرت ښه خبره ده خلوص ښه خبره ده خو دا د خپل ځان او د خپل خاندان دپاره استعمال کا سبق وایا هنر زده کا د نورو په لانجو کې وردانګه ما او خپل ځان ته وګوره نو دغه زموږ د بچاو لاره ده کې څو پورې چې موږ دا نه کړی هر سړی به مو لکه د ګوډاګو کله به مو جرنیلان د پردي ډالرو جنگونو لپاره استعمالي کله به مو سیاستدانان د زنده‌باد مرده‌باد لپاره استعمالي او اخره کې به نقصان زموږ خپلي. ستاسو څه خیال دی؟ سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.